وای او دا لاسکه خلکو له بلپور پکانو دي او چرګان هم پټي او دا لاسکه خلکو له او دا لاسکه خلکو له بلپور پ ور بس ور شپاسا ور شپاسا او دا نه پخپل وبره والا ور بس ور شا ترا ترا او دا لا چرګ پټ او دا لاسکه او دا لاسکه او دا لاسکه خلکو له چرګ پټي او خلکو له لیټو لم پکړو تو هر وقت دا جی خبره نه مری چیرو کو رحمت ورشه دې پیزا دا جی نو برا والا تو هر وقت خبره نه مری تو هر وقت دا جی خبره نه مری مړه ما دا څه چل دا جی دی اعلان مړه ما دا څه تا ته مړه دا جی والا ما دا خو درته سم طریقه ولا بس دا دي ورم طيب انا بس ته شوي يلا قال انا بس ته شوي ما لا ما لا سچل لازم ما ما خپل کار کو مرا اين په فريكي دي ويديو غاني وکتي ستارت